میاشت رمضان دا پنورو میاشت باندې دی فضیلت داسې دی لکه د یوسف علیه السلام فضیلت په خپل نور رونو باندې، او د دې رمضان دا ډیره قیمتي میاشت ده، او د دې د قیمتي والی اولنۍ وجه دا ده چې الله جل شانه د انسانانو د هدایت لپاره به چې کوم نظام نازلولو او کم کتاب چې د هغه کتاب پیغمبر مکلف دی، د هغه کتاب مطابق پیغمبر خپله زندگی تیروي او خپل امت ته د هغې تعلیم ورکوي. هغه کتابونه الله جل شانه په دې رمضان کې نازل کړي دي، تورات، انجیل، زبور، قرآن پاک. قرآن پاک چې کله لوح محفوظ نقل کیږي دنیاوي اسمان ته، لیلۃ القدر، او کله چې اولنۍ وحی راځي نو میاشت رمضان. دا میاشت رمضان دا د هدایت میاشت ده، شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. میاشت رمضان دا هغه میاشت ده چې په دې کې الله جل شانه قرآن نازل کو، هدل للناس وبینات من الهدى والفرقان، د هدایت دلائل دي او د حق او د باطل په منځ کې دا یو فرق کوونکی کتاب دی، او دا هدایت دی دپاره د خلکو. کم قرآن چې الله په میاشت رمضان کې څه کړی دا نازل کړی دی. یو طرف ته وګورئ، بعض اوقات خلک د دې شکوه شکایت کوي، ګرمي ده، تکلیف دی، لوږه ده، تنده ده. تاسو د دې په دې نوم کې لږ غور وکړئ، رمضان. رمضان دا د رمز نه ودی، د رمز دا شګې چې کله ګرمې شي ګرمې، او د دې شګو نه چې کم تو وزي تو، دا دومره خطرناک تو وي. بعض اوقات تاسو به ګورئ د افریقې په ځنګلو باندې اور لګېدلی وي، دا دغه شګو نه، یعنی څه شوي، دغه تو چې ډېر تو وکړي او دغه اوچې پاڼې هغه اور واخلي، هغې سره ځنګلونه اور واخلي، پوره ځنګل یې وسوځي، ځان سره پوره آبادۍ وسوځي، دغه تو ته رمز وایي. رمز نو رمضان د دغه تو نه مشتق دی چې انسان، یعنی مطلب په دې معده کې او د ده په دې خېټه کې، یعنی د خوراک نه اچولو د وجې او په دې باندې د خوراک نه کولو د وجې، یعنی په دې معده کې، په دې کولمو کې، په دې خېټه کې یو تو روجدیږي چې دغه تو د وجې الله جل شانه د انسان ټول ګناهونه څه کوي، یعنی دا معاف کوي. نو دې د وجې، یعنی میاشت رمضان د دې نوم سوځېدل دي چې سوځېږي به، مطلب په مشقت څه دی؟ مشقت یو میاشت دی، او هغه میاشت هم داسې نه چې پوره میاشت مشقت ده. یا مثال کې طور پر میاشت کې 24 گھنٹې مشقت، نه نه داسې خبره نه ده. درته وایي د پشمنی نه د روژه ماتي پورې مطلب ته څوک لکه مشقت اوچت کړه. بیا وګوره څومره عافیت معاملې در سره کړې ده. بعض اوقات خلک وایي په دې ماسپخینی په دې ټیم کې داسې یو ګلاس یا یو جام اوبو اجازت وایي چې یو جام اوبو مسکلې میدا ده. الله شکر دی د مخکینی امتونو شاتې مسلې را سره نه ده کړې، خو چېرته درته ویلو چې بوی تشو امتیازې به هم نه کوې، او ډکې امتیازې به هم نه کوې، خوب به هم نه کوې، بیا به هم څه کول چې په تشو امتیاز هم روژه ماتېږي، په ډکو ماتېږي، په خوب هم ماتېږي، بیا به هم څه کول. څومره د عافیت معاملې در سره کړې ده. تشو امتیازې کوه، ډکې امتیازې کوه، لمباګانې پکې کوه، خوبونه پکې کوه، یعنې مطلب په دې باندې څه کېږي، روژه پینه ماتېږي. افضلیت او غیر افضلیت جدا خبره ده. نو دا میاشت رمضان د دې نوم دا دی چې دا به څه کوي، دا انسان، یعنې په دې کې به سوځي، دا نوم د سوځېدو دی. نو هغه وسه رمضان وي چې تا ته تنده ونه لګېده، او تا ته پکې لوږه ونه لګېده، او تا پکې تکلیف برداشت نه کړو، هغه وسه رمضان وي. لکه رمضان نوم د سختۍ دی، حج نوم د سختۍ دی. تاسو ګورئ حجیان چې کله راشي د دې دا رنګونه سب بله باندې اوړېدلي وي. نو حج نوم دا څه دی؟ یعنې دا سختۍ دی، لیکن د حج مشقت هم یو څو ورځې دی، او دارنګه د رمضان مشقت دام یو څو ورځې دی، لیکن د دې اجر هغه نه ختمېدونکی دی، او د دې ثواب هغه نه ختمېدونکی دی. لکه د دې مثال تاسو ګورئ، حضرات صاحب کرام زندگی وګورئ، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، یعنی نبی علیہ السلام باندې ایمان روڑی په اولنو ورځو کې، او بیا د نبی علیہ السلام سره 23 ساله زندگی تیری، او د نبی علیہ السلام نه پس دوه کاله ژوندې دي، دوه کاله پس وفات کیږي. نو د ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ د قربانو او د هغه د مشقتونو او د هغه د دوک در زمانه څومره زمانه شوه؟ 25 سال، 23 سال نبی علیہ السلام سره، او دوه کاله خپل یوازې زندگی چې نبی علیہ السلام نه پس، نو د هغه د مشقت زمانه او د هغه د تکلیفونو زمانه او د هغه د مجاهداتو زمانه هغه څومره زمانه شوه؟ 25 سال. او د مزو زمانه څومره ده؟ ټول عمر. نبی علیہ السلام سره خوا کې
یعنی سے پروت چې څو پیغمبر علیه السلام باندې صلوات و سلام وي واقف صدیق اکبر جن هو باندې سوي سلام ورته وي او سمره رحمتونه چې مطلب د نبی علیه السلام پر روزه مبارک باندې نازلې کی سمره خلک دعاګانې کی سمره سلامونه پیش کیږي او یعنی په دنیا کې د الله پیغمبر دې ناراضي او الله دې ناراضي او د الله رحمتونه برکتونه به وري او قیامت کې به د نبی علیه السلام په لاس کې لاس وي او الله جل شانه نبی علیه السلام فرمایل ما د ټول خلکو د احساناتو بدلا ادا کا او د صدیق اکبر د احساناتو بدلا الله جل شانه هغه له ورته او نبی علیه السلام فرمایل ما او قتل چې مطلب د جنت اتوڼو دروازو ویل صدیق پما صدیق پما صدیق پما مونږ ویل الله تعالی جنتونو نصیب کی اتوڼو جنتونو ویل الله صدیق زموږ را نصیب کی تاسو رښو ویل د مشقه زمانه سمره وه بنزی ښکارا مشقه زمانه سمره ده او د مزو زمانه سمره ده د عمر رضی الله عنه وګوري د مشقه زمانه لیکن د مزو زمانه سمره وګدتا بعض صحابه چې مثال کې دوه پر عقیق کال تیر کړی دی نبی علیہ السلام سره چا مثال کې دوه پر روز تیر کړی دا بعض صحابه پکې یو مونځ نبی علیہ السلام پسې نه دی کړی دا قرآن یو حرف هم نه ورتلو د ساري مونځ نه پس مسلمان شوی دی او د ماسپښین مونځ نه مخکې شوی دی او لاړو جنت ته لاړو مزې وي مطلب یعنی د مشقت زمانه دا لږ وي د مزو زمانه ډېره وي او د ګناهونو وخت دا لږ وي او د دې وبال څومره د دې وبال بیا ټول عمر تاسو ګورئ یعنی د دې مثال د قتل دی د قتل د ګناهونو سړی چې کله دا ډس کوي که نه په بل مسلمان باندې د دې ډس زمانه څومره ده یو منټ پی که نه یا مثال کې دوبر 25-30-40-50 سیکنډ پورې دومره زمانه ده لیکن تاسو وګورئ د څه وکړو د نافرمانی وکړه د بغاوت وکړو نو په دنیا کې سزا څه ده په دنیا کې قید دی بیا د پاکستان جیلونه عرب ورته جهنم داروغي وي د پاکستان پولیس ته دا جهنم داروغي دي کمې سختې سزاګانې مطلب دي ورکي تک تک تور کمره ده په زنځیرونو کې تړلې شوې نه اسمان اینی نه رڼا اینی او خوراک هم بقدر ضرورت 50 کال در باندې داسې تیر کی او بیا دې پانسی کی او بیا سره من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها چا چې مؤمن قتل کو ابد الاباد په جهنم کې تاسو ګورئ ګناه وخت څومره دا دې چې کله ټس کول دې نافرمانې وخت څومره دي هغه یو منټ دی یا مثال کے طور پر یو منٹ کم سمانا تھا لیکن تاسو گورے مشقت پہ دنیا کی تیر کو تیر نکو تیر کو کنا اور مطلب دیکھو دا ان پہ دنیا کی دد سزا ہوا جو مطلب دے 25 سال یا 16 سال 20 سال دے جیل کی تیر کڑو اور دے پانسی پڑو اور لیکن الدا ابد الاباد سے دی ابد الاباد سزا گانی دی اللہ دے دری مطلب سزا گانی ذکر کڑی دی تے مطلب دے پارم سے کڑی دی یو خو بد اللہ غضب ہی وغضب اللہ علیہ ولعنہ واعد له یعنی مطلب یو خو بد اللہ عذب دے اللہ لعنت دے پہ او در پر اللہ درناک عذاب تیار کرے دی تاسو گو رے دا چکم دا گناہ کولا دا چکم دا نفرمانی کولا دا کم جرم ہے چکولو دا دی وقت سمر دی یو میں یا مثال کے دو پر سڑے شراب سکی دا دی مزد سمر دا یا مطلب سڑے زنا کئی دا دی مثال کے دو پر مزدی کی نشتا وہ بیمان انسان تو بدی کی مزد محسوسی گی بیمان انسان تو گناہ کی لذت محسوسی کی دم رزان پر خبر بان پی گئی زکا چہ حدیث سے پاک رادی مومن باندے گناہ دم رگرانی لکا غر چی دی پی گی غر پیٹی گناہ پہ دم رگرانی بھی اور پا فاسق فاجر بانے گناہ دم رسان لکا پوز بانے مچ نہ سو دسی دے دے پتی بانے سخشی رازی دے دے بانے سخفکی گی دے پتی پوز بانے مچ کی نہ سو نو مطلب اینی دنے کے زمانہ دا لگوی او دی اجر ډیر زیات وی او دسی دا گناہ زمانہ دام ډیر زیات لگوی لیکن دی سزا سی اینی دا ډیر زیات وی ودی دا وجه میاشت رمضان دا یو میاشتا یو میاشتا اگر میاشت کی مطلب تا دا 24 گھنٹے روزہ در باندې نه دا بلکہ دا پشمنی کی جسم را پڑی شی او خورا دا نه تنه وجه ور درونو نه بزیات نه لی ابھی ساکے تو نیم گلاس وہ نمزیا تھی نس کی نہ چسم بس کے اس کو جسم رو خورے اخرا دادی عرض باوجود دروان اللہ رحمتون امرا ہو رہی جو فرشتی در لدو آگاہ نم گئی ابھی اپنے اچھے مات تھی کہ دیتے ہوئی کم قسم شربتون اس کے اس کا سمر خوراک کے ہو کا بتاوانی اللہ دادی عرض باوجود بتاوانی اللہ فخر گئی اور فرشتی اس طاقہ دو آگاہ نو بانے سکی آمین ہوئی مطلب مشقت زمانے انتہائی لگا تھا اور اجر زمانے دم رہا تھا مثال کے طور پر درشوی جمعہ کے ماتا اس کا حدیث ذکر کرو اللہ جل شانہ فرمائی چھ روزہ زمانہ پارا دا اور روزی بدل زے اما چھ اللہ پہ درتا ملا وی گینو دا بسنگ مشقت وی اللہ پہ درتا ملا وی گی اور اللہ شان دی کلہ چھ قربانی دا اللہ دا پارا وی باغی کی بیا لذت وی باغی کی خون وی دا خبر ذہن دی یاد ساتے کما قربانی چھ اللہ دا پارا وی باغ مشقت کی تکلیف وی او کما کم دکھ درد چھ دا اللہ دا پارا وی بہاغ دکھ درد کی لذت انسان محسوس ہے لیکن حدیث پاک کی راضی وہ شہید چھ دا اللہ پلار کی شہید کی گی وہ ادھر دا ماشی دا ٹک نزیاد تکلیف دیتا نکی گوئی ظاہری ہم گئی نوچے پا اور کی اس وزید برما مسلمانا اور دارنگ لگا دے مطلب دا مجاہدین والی کس ماں قسم تکلیفوں نے تیرے گی وہ ادھر دا ماشی دا ٹک نزیاد تکلیف دیتا نا محسوس ہے دا ماشی دا ٹک لیکن پاگے کی ملزت بھی صحابی نے بچے کلا سر کٹ کے دون دا بسے بلے فوستو بے رب بالکعبہ دا کعبے پر رب میرے قسم ویزا کامیاب شم تا سرشو وہ سر دے کٹ کی گئے ویزا کامیاب شم ہے دا حالا لذت دے مطلب
انس روزن هو ویلی نه وای دا اوه دا غرد جنت خوشبوی را روانه ده مطلب دا جنت خوشبیان است کی یعنی انسان دا الله دا بار مشقت برداشت کی الله نظام بدلی یعنی اغا نظام چې مطلب دا جنت خوشبیان په جنت کی دی لیکن الله دا په دنیا کې سګی یعنی دیو ته محسوس کی دا جنت نظاری او دا الله په دنیا کی وخی نو دا مشقت زمانہ اندی دا وته مشقت دا وجه رمضان په زمانه بوج ما جوړوي او دا مشقت دا وجه پدې کې مطلب د شپې پاسې دلونه عاجز کیږي ما او د مشقت د وجې د تراوو کې سستی ما کوي او د مشقت د وجې یعنی مطلب پدې کې څه کوي انشاء الله په خوب باندې به ضرور ځه آسان کوم په خوب باندې روجه آسانی کی نه د الله په تلاوت او د الله په عبادت او د الله په بندګۍ باندې روجه سږي کیږي آسانی کی پدې خو یو یعنی سو سو نصاری د ما په خپل ژوند کې په خپل کې دلی دي زموږ دوره تفسیر شروع پرون دغه دعا شو د روجې نمخ کې بچې ما کله سبق ویلو نو پاگی کی ما دا تندم لگی دا پاگی کی بزس تڑکی دا مم ما پاگی کی کاوامس کلا ما پاگی کی اوبومس کلی لیکن چکل رم او آگی کی بیو گھنٹے پر ما سبق پا تیز آواز ہوئی لو لگا دا زوانا نو شانتی او بیا یو گھنٹا کی بلکہ دا بڑھا گا نو شانتی بیا لگیو چیز رزور ممنو دا سے لیکن پا دی رمضان کی بغیر دا کاوی او بغیر دا اوبو سمر ٹیم چی سبق پا یو لہچا کی ما سبق ہوئی لو نو بزس تڑکی دا نہ برا دا تند لگی دا او نہ بہ مثال کے طور پر زمان مرے اچھی دو پخیر رمضان کے مرے اچھی دی دا او تند بہ مرات لگی دا نو دا رمضان کمال دی دا مو ہے جی مثال کے طور پر زبت تلاوت کم زبت تاگی شم یعنی مطلب ستا تند بہ تلاوت سر ختمی گی خو لیکن دا دی سی سن نمون سیو محروم ایو مون دا شپے یعنی پا کمبل کے او پا کٹ کے او پا دے ایٹر ہوتا او دے ایسی گان ہوتا پا دا نرم نرم کمبل او بیڈونو کی دا خوب مزا غست دا او پا دا یخنے پا دا یخ اشپا کی او دری گرمے دا مشقت پشپا کی پا جانی ماز دا ادری دو خون مونگ ندے آغست دی پا آغا بیڈونو پا آغا فومونو کی دمرا لذت خون نشتا سمرا خون چسے دی دا پا پا جانی ماز پا ادری دو باندے دی عبداللہ ابن عمر ناس رضی اللہ عنہ نوادش پیلا جہاد سفر نستڑے اس کو مانا راغلی دی او زمکو شانتی نو کن چیدو میں چیز مخی بے نیٹھا کیا پا او وعدہ دی یا اللہ خیر سب کی گی او پورا ملک پا مخی راغست دی بس پا دو عرض باندر آلو مسجد کی یہ بل صحابی سر خبر اکڑا گوی ٹھیک تا لارو بس نکیہ اکڑا او چینے راوستا و دوادش پیلا ستڑے اس کو مانا دی انسان طول زندگی ان دوادش پیلا سے ان مطلب دادیو ذہن کی او نقشی بھی جلسے زمان وعدہ کی بے زمان خزوی زمان بچی لیکن اگر آلو برکات نفل نیتر اللہ اکبر و لار دو یوشو تیر اشوا دوش بھی تیر اشوی دریش بھی تیر اشوی سلور بھی تیر اشوی وش بھی بعد انگور نسخر بابا دا پوس کئی بچے عبداللہ سنگھ سڑی دی دا ہوڑی دیر بزرگ انسان دی او دا ازمری خلم ازمری بھی کنا نغسو مجھے کلا باغن نیتو دردو دا نائی وما پسی شاد اندرال دا باغن پسی ادری دا سی مجھے سار باغن سلام وارو دی نائی وما سر سار سلام وارو مجھے کلا وہ رسی پس تینا تا پوس کئی بچے دا زما زوی سنگھ دی عبداللہ اوہو ویدا ہم مسا کے دوبر تا بزرگی حد دی پی کلا نچ مطلب لگا وادی شوی دی دماغ قتل نہیں دی کمی تا راشی دو رکا تو نفل نہیں تو تھوڑی دسی اللہ اکبر گزری گی او وچ سار اذان سر سلام واڑی مسجد تلاشی تو لو روز اللہ رسول سر خدمت کی دی اللہ دین خدمت کی سی نسی گانا کر عزی نبی علیہ السلام دی شکایت نبی علیہ السلام عبداللہ رواڑی عبداللہ ان پتہ میں سار جسم حق دی آرام کا ودش پی زا آرامم کم تحجدم کم تا انسان دی بیانو حق دی یہ مطلب آرامم کم دی بیانو حق دی مطلب آرامم او سکو دا اللہ عبادتم کوا اگو یا رسول اللہ وی زیر مجھے بس دو رکات نفل کوم او دو رکات نفل نپس رازم بیا با دخپل جسم حکم آدھا کم دخپل بی بی حکم آدھا کم چیزے کلے اللہ اکبر اللہ اکبر سر جنت اگر دروازی ٹھولی زمان من نظر تکلوشی بی بی جنت نچا سر کی گی مطلب لگا دی دنیا سنو کی مونگ آج پرش مطلب دا جنت نظاری اور دا پا دنیا بانے کلاوی گی اور دا جنت دروازے گی دسے کی پا دنیا بانے کلاوی گی مطلب ان دار رمضان ان دی کسی دے لکھ شانتی مشقت برداشت کے پا دی مشقت کسی دے یعنی خون دے لذت دے او دا دی مشقت تو نو دا وجب اللہ جلی شان ہوتا سو لعجر در کی اسلاسو درجات با بولن دے پا دی رمضان کی یو عبادت دا تراویح دی دا سی دی دا تراویح دی تراویح او یو انگریز مسلمان شویو انگریز پس بانی مسلمان شوی دی پا دی لفظ تراویح بانی مسلمان شوی دی دا رنگ بار ملکونو کی دا مسلمانان لگیو دسی قتل گن دسی او چی میاش پا نظر رال بس دا خوشحالی نی ٹوبولو گوا دا سی خوشحالی شوال دا سی او پس بتو اگانو بانی شوال دو اگانی کولی نیو انگریز تیری کی پلار مانی غٹ ڈاکٹر دی کتابون کی نمونم دا غزی کر دی نو دی دا کارڈو درو مسلمانان وی چی سی چل دی یعنی مطلب جدا پیسی مولی دی چی دا خزانہ رفت کارا شو کنن چی دا پیسو باران بکی گی دا خلق زہن و بس تو دا پیسو دی زمان مسلمانان بلدہ زہن و دا پیسو جوڑ شوی دی نغوتی میاش دا رمضان رالا وی میاش رمضان پر نظر باندې راغلا وی نه پدی میاش کې بسې کیږي وی پدی میاش کې اوس موږ د پښمنۍ نه والا تر ماخام پورې نهاریو چیر او ټیم هم نکو خزو ته هم نه نږدې کیږو
او په دې کې مونږ باندې یو بل مونږ زیاتی شي پنځه وخته مونږ سره لوم دي او شل رکاته مونږ مونږ باندې نور هم زیات شي هغه داسې حیران حیران ګوي چې دې ته وګوري انسان کې دومره چیر ټایم بې حرامه شوه بنده شوه ښځو ته مې نزدیکیت هم بند شو او یو مونږ بې شل رکاته زیات شو او مثال کې دومره یعنی د شپنی به شوه بازي پښمنی لوم بازي د شپې خوب هم کم شو داسې خوشحالي یعنی کوي دا مسلمانان وي ما دی چې ما ځان سره سره ځي مل مکه وي ښځه صحیح ده وي یو دوه درې پښمنی او یو دوه درې روزه ما دې مې کړې و د دې سره په تارو کې ولاړ د کفر په حالت کې او الله جل شانه سو کو د اسلام هغه مینه محبت زما په زړه کې راوچو او زه بیا څه مسلمان شوم پرې یې ګور عجیب خبره ده چې مطلب خوراک در باندې بند شو ولیکن ما تاسو ته ویلې مونږ د دې لذت نه محروم یو مونږ د دې د خوند نه محروم یو د الله پیغمبر فرمایي کچره زما په دې امت باندې الله جل شانه د رمضان حقیقت ښکاره کو او د رمضان حقیقت ښکاره شو زما په دې امت باندې نو دې بلا ارزو کی دا ارمان بو کی کاش چې مطلب دولس میاشتې سوي دا میاشت رمضان وي دا دولس میاشتې سوي دا میاشت رمضان وي چې مطلب فرشتي ستاسو لپاره دعاګانې کوي الله جل شانه په تا باندې فخر کوي په تا خاص رحمتونو برکتونو په تا باندې راوړي نو په دې کې یو عبادت دار داسې د تراویح دي تراویح نن د تراویح باندې کې یو مصیبت جوړ شو خلکو یې مړه سنت دي سفر اس خونه دي څه وایي سنت دي سفر اس خونه دي تاسو ریښه وایي یعنی مطلب نبی علیہ السلام لپاره الله پاک داسې سنت جاری فرمایلی دي وایي کو چیرې تاسو دغه سنت پرې خپل ګمراه بشي مثال کے طور پر تو گمراہی پہ خپل لیتے ویسے فرض دی فرض نہیں مطلب فرض ہونے دی سنت دی مونگ دے دا وجہ گمراہ شو او دے دا وجہ مونگ نلار خطا شوا او دے دا وجہ مونگ دا فرض توفیق سلب شو او دے دا وجہ دا اللہ مدد و نصرت ختم شو چی مونگ سو ویلے مونگ ویلے دا سب مطلب دا سب فرض ہونے دی سنت